واده ته که یو خوا په اسلام کې یو مهمه درجه ورکړې شوې ده، نو بلخوا واده د ښه ژوند تېرولو یوه مهمه او زړه راښکونکې کړۍ هم یادیږي. ولې دغه شان په واده کې په مختلفو روایتو رواجونو ته دوام ورکول هم د پښتنو په خټه کې اخلي شوي دي. د خیبر پښتونخوا تاریخي ښار پېښور کې یوه داسې پېښه په ړومبي ځل شوې ده چې ډېر خلک د دې خبرې ګواهي کوي چې یو نارینه بل نارینه سره واده کړی دی. د دې سیمې اولس او حکومت لپاره د حیرانتیا خبره ده. د پېښور ښار اوسېدونکی ملک اقبال دا وخت سره د کاشف اور فرانی هاغه وخت اونیولې شو کله چې د دواړو د واده دستور روانه و. د یو موږ سره درې سنور کال نه پرځري کمرې دوی په کرایه نیولې او دے سال گرا و دے سال گرا اپنا منا ہو کرے ہو دے تا دما اس قسم تعلق نیشتا جرا را نوادن نر سری تر خوادن کی گئی د واده دستوري نوړان دي د ملک اقبال او کاشف ترمن زنزدې اړیکې قائم وي. کاشف اور پیرانی هم خپل دریس صدا سي بیانې الک الک واده کا کوي دې شي نظم سالگیرا او د دې پلازا د منګه نیک دي پلازا کې منګه کړي وي دا د پاره سالگیری ده پاره زما اس تعلق هم دې سره نشته منګه پندش پک کال نه دلته سي. د هر جرم لپاره قانون نافذ شوی دی او د دغه قانون او اسلامی احکاماتو پر رڼا کې د رانی او ملک اقبال سزا څومره کېدی شي؟ نو دا 377 دی باندې انډر سیل افنسز کې راځي. د دې سزا چې کوم ده عمر قید دی په کتاب کې ورسره فائن وغیرہ دی. او 294 چې کوم دی دې کې 3 مانس پورې پنشمنٹ دی ورسره فائن دی. د پېښور فقیر آباد تانی پولیسو چې په مکه سنی ولی دي د هغه ثبوتونو پر رڼا کې د پولیس مشرانو دریس په خپل ځای یو حقیقت لري. دا مختلف جنسو په ذریعه باندې اطلاع شو چې دغه سه ملک اقبال یو کس دی او هغه یو خسره دغه سره واده دی، بلکې هغه چې دا تقریبا د 13 ورځو نه د واده شروع دي. اچ مولاړو خبره مو ویریفای کړو بالکل دا کنفرم شو چې دا واده نو دا خو څنګه بدقسمتي ده او په دې باندې الله قهر دی چې یاره هم جنس پرستۍ ته دی هغه تقویت ورکړي. نو هغه موږ ریډو کو او دوی مو هغه شبی عروسی دو پارا چه کما کمر سا جاو شو و ام آغا سا جاو شو کمر که دهی اونی بیشو او بیاد دی زلیل کار که جدی سر نور کم کم خلق شریکو خسرگانو عام خلقو تقریبا 45 یا 47 دسانو اگر طول ام ارسٹ کل ولی می پر اغرام اگر واسا امان امرال ام پدهی مو خرول بارل رامنو تی نور سو توپق مو پکو و سرا بیانو آلات موسیقیو دی خلاف مون پر چور کرده کم چه نور کسان دیا خو جیل تا عدالتو لگلو و دا دلها و سو کال دلهن تایمو تا واپس را کو کس قانونی ماهران او پوهان هم د دې خبرې د سپیناوي کولو په وخت صدا رنګوي. ان کیس اف الیګیشن چې کوم میرج متعلق دي دیټ از ناٹ اپلیکیبل بیکاز 377 چې کوم دی دا ان نیشنل افنس د پاره دی. اکونل ریلیشنز بیټوین ریلیشن بیټوین انټر کورس بیټوین مین اینڈ ود مین ود مین مین ٹو مین دا واده چې کوم څنګه تاسو راځي د الیګیشن چې کوم دی سټ دی باندې نو دا اسلامیک لا کې اټس ا وایډ میرج and just not even english law or pakistani law ke the illegal or white marriage de ود دې سره لیګل نشته شته. حقیقت او بی بنیاد اوازې تر څومره حد پورې زینې دا خبرې برستو سرګندېږي. د ملک محمد اقبال او کاشف د عرف رانی واده په حق لا مختلف معلومات ترلاسه شوې دي. ولی ملک محمد اقبال درې سپل کړي دي چې د دوی واده نه لري شوی او په دې حق لږ څومره خبرونه خواره شوې دي هغه بی بنیاد دي. کیمرمن هاشم علي سره سیراج عارف خیبر نیوز پیښو.